سره دښمنۍ به درته ډېره ګرانه پرېوځي. ځان پوه کړه. یو وار دې خدای دې زما مخې ته راولي، بیا ګوره چې زه د ده سره څه عمل کوم. او که زما شملې ته چا لاس ور واچوي، خدای زه به غدار، هغه خلق هر څه به ختم. زه چې د کم کار اراده وکم بهانه بیا سر ته رسوم. خدای خبر دی د ښځو ذات دی، خبر نه یم چې اوس چیرې. اول خو په ښار کې ده، زه پسې ګرځم پرېږده مې نه. ښځه ذات دی، خدای خبر چې اوس به چیرې او په کوم حالات کې بي. تاسو چا پسې ګرځئ؟ استاده د خپل کار سره دې کار لره، لارې ته دې ګوره. زما په خیال ته زموږ خبرې واورېدلې. واورید؟ نو چی دی چی واورید؟ دای بگه سپا موز وکی چه؟ صاحب، این گوزیر؟ نو دا دی گوزیر اوز خزستا ملاکاتو تا نرازم ولی؟ سپا بندیو لگه دلا؟ اوس خو ته زما یې، زما په نوم یې. صحیح ده، خو ته ښه خبره نه ده. څه خیر، په دې به بیا خبره کوم. اوس خو زه دا سوچوم چې زه به ډېر زیاته محنت کوم، پیسې به ګټم، ستا د ولور رقم ادا کړم. ولې ستا ویر دی؟ ته په یو چا پسې ګرځېدې نه؟ دا دا څه خبره ده یار، د غیسې به پوښتنه کړي. هسې څوک د چا پوښتنه نه کوي، یو څه چل ضرور دی او خامخا دی. او که داسې وي نو بیا به زه په هغه پسې د ګولۍ ته رنګه ولګېږم. زړه خو مې دا غواړي چې دواړو لا برغ وادونه وکړم چې دا خپلواکي ختمه شي. ښه سړیه، هلکان دي چې په دې عمر کې لوبې ټوکې ونه کړي نو په بوډاوالي کې به کوي. اخو ټیک ده، خو د هر څه یو طریقه وي، یو ترتیب وي. خو زه یېرېږم چېرته ته دښمنانو په نظر کې رانه شي. خانجي سلام علیکم. وعلیکم السلام. خوار مسی خانجي. ډېره مننه خانجي. څنګه سوال وکړو؟ کار مو څنګه کوي خانجي؟ موږ پسې ګرځو چې څنګه مو پیدا کړ تا ته به حال درو. تر هغو پسې ګرځئ تر څو چې مو پیدا کړی نه یې نجلۍ. خانجي، ما د پولیټیکل سره مو ولیدل او د حکومتي چارواکو سره مې هم خبره وشوه. انشاءالله کار به ډېر ژر وشي، ته بې فکره اوسه. ډېره مننه خانجي، خو زه ډېر فکر مند یم، زړه مې ناقلاره دی. او بیا تاسو ته خو معلومه ده. ته فکر مه کوه، ما خبره تر امبیسۍ پورې ورسوه ده. انشاءالله خدای به ډېر زر کار وکړي. الله دې عزتمند کړه خانجي. بادر خانه. چی خانجي؟ سبا مالونه رارسي، لشکرخان به هم د ځان سره بوځي چې په کار یې سر خلاص شي. او مالونه چې دې خوندي کړو پیسې به وده ته ورکړي. بس نور ته بېغمه سه، نور خبره ما کړې ده. الله دې درسره ښه وکړي خانجي.
خان جی ته به فکر اوس بدر خانه کم کار چې په دولت کیږي نو اسره نور تکو پویم خان جی ماګر دې تنظیم کړی لشکر خانه په دنیا کې درې قسمه خلک دي یو هغه چې سوچ کوي او عمل نه پکې بل هغه چې سوچ نه کوي او کار کوي نو هر ځای والم خوري او ناکامه کیږي او درېم درېم هغه چې سوچ هم پکې او عمل هم پکې داسې خوش قسمته د ځانه سره زر جوړوي لکه زه در اوټه زمیوار یوازې زیما د څوکما الله دې موږ مر غراوه الله دې تاسو نه خو دې پاک دې ما له مر غراولې غضب اخلاص ما زیما دې زړه می غوړي زهر درته ما زهر
السلام علیکم استاد کوربا شنشاہ یو رپورٹ سره تاسو په خدمت کې حاضر دی دولت خان فوټیج تاسو وکتل چې هغه ځانته اور چولې او خودکشي وکا اوم دغه رنګي د دې رپورٹ لګونته کې صورتحال نور تاسو ته زوایم چې د دولت خان په کور کې دوه دغه بچي او یو د اتو کال لوري وو او د درو کال زوی وو او یو دغه خزه وو د ټول اول هغه ته پر ډوډۍ کې زهر واچو چې کله هغه مړ شو دغه نه پسی بیا ځانته تیل واچول او خودکشي وکا سونه د افسوس خبر دا چې زمون په ملک کې د غربت دلا همیشه داسې ستونزې سره مونږ مخامخ یو او داسې خبرې زمونږ مخې ته بار بار راځي دولت خان حوالی سره بس دا وایم چې دا یو غریب محنت کشو او د رېړۍ چلوله په ښار کې به د فروټ خرڅول خو په هر ورځ به د کمیټې خلک به راتلل او درنه به دا رېړۍ هم واخېسته دا فروټ به هم واخېسته او غریب به بې عزت هم کو او تکلیف سره مخامخ وو او د هغه کور مالتیان دا وایي چې د هغه د روټۍ وسیله چې کوم وه همدغه رېړۍ سره تړلې شوې وه خو چونکې داغه کور کې چې کله خرچنه چلی دا او بچو به جړل او لاسکولو تعلیم خو لا ډېره غټه خبره ده چې ډوډۍ پیسې مو سره کور کې نه وي او ښځه هم ډېره زیاته بیماره وه د کینسر مریضه وه د دغې وجې نه دولت خان مجبور شو کتونکو دا افسوس خبره خو دا ده چې نوم یې دولت خان دی خو غریب واقعي چې غریب وو او غریب صرف د څه د وجې نه وو د معاشي بدحالۍ د وجې نه وو او زموږ د ګورنمنټ د وجې نه وو لکه زموږ کم از کم واکمندو له دا پکار دی چې د داسې قسمه غریبو دپاره د هغې نعمل بدل روزګار او د هغې د حق دپاره اواز اوچت کړي خو لیکن زموږ په ملک کې ډېره د افسوس خبره دا ده چې دې دپاره په دې سیمه باندې هېڅ کار نه کېږي او همدغه رنګ یې په هره ورځ به دولت خان غوندې خلک چې کوم دی ځان ته به اور اچوي او دغسې به ستونز سره مخامخ کېږي او ځان به وژني راځي چې نن مونږ یو عهد وکړو چې مونږ باید زموږ ګیر چاپیره ماحول کې دارنګې غریب خلک چې څنګه دولت خان حالاتو د داسې خلکو سره مونږ کومک وکړو هغوی سره مونږ مرسته وکړو لاس ورسره واچو او هغې مونږ اوچت کړو هغې ته ووایو چې د ژوند دا ګامونه ډېر ښکلي دي ځکه چې ژوند یو ډېر ښکلی سیز دی او مرګ یو ډېر تریخ حقیقت دی یو سړی په رضا باندې ځان مرګ ته نه اچوي کم سړی چې بهادرۍ سره مقابله کوي د وخت نو دغه بهادر وي خودکشي د ډېرې مجبورو د ډېرو لاچارو د وجې نه کېږي خو لکه زه به یو ځل بیا دا خبره تاسو ته په ډاګه کړمه چې د دې صرف او صرف قصوروار چې کوم دی هغه زموږ دا حکومت دی زموږ دا خلک دي دا واکمن خلک دي دوی له پکار دا دي چې داسې قسمه خبرو چې کوم دی دوی په دې باندې نوټس او د دې حوالې سره هغوی داسې اقدامات اوچت کړي چې دولت خان غونته کې د خلکو واقعیات بیا بیا زموږ مخې ته نه راځي همدې رپورټ سره خپل کوربا شنشاه اجازت ورکړي په لوی الله سپارم دا په هنتون خپلې مزي وي ما ته به دا وخت ډېر یادېږي خاص کل ستا ملګرتیا دا خو دا د پوهنتون خپلې مزي وي پاکې بس ستا د رښتې خبره کوم ځای ته ورسېده بس خبره پخېدو والا ده او ما ته خو داسې لګي لکه چې نن دې کوېدن او سبا به دې وعدې ما ته هم داسې ښکاري ته څومره خوش قسمت یې زه خو ستا قسمت ته پس کوم یا خو ستا باندې هم ډېر راشي خبره ورسره وکړه.